دا ساروی دی برگری گورا پکی نه دا دا سارو آقا برگین دی وی دی سر تو باسه دی سارو دیتا برگین وی سو تو وی دیتا مندهی وی مندهی سو تو رادر ساروی تا پوست خو حالک دغه یو ساروی ډیر په طاقت کې دی راځه تو ورورې دا ساروی به په څو راکړې ها دا ساروی خو ورورې په 1,30,000 روپۍ دته دې اوس خیال دی ورورې تا خو زه ډېر ښه پېژنم ته خو اوسیم سودخور او رامکورې په ارام او په حلاله نه ستا سره خو دوه درې کلډۍ ولاړې دي کلډۍ ولې نه لالی لرې کلډۍ پي یو رنګه زه دومره رامکور هم نه یم دا ته څه څوره وای بس څاروی دی خو په 1:20 کې دوه راته وای وختي روانه ورورې څنګه چل وکړمه وختي خو دې په 25 ور نه کړو ستا خو ښه ده یاره نو څه به ووایو مونږ ته یي به ورېږه ورله ها ته بس مې کنډۍ لاله چې ورېږه ورله ها زه بس دغه راکړه نو په دې م نه دی ورکړی یقین وکړه خلک راغی مینتونه یې کول خو بس ته یې راکړه واشه دغه د سوندر ولا را پرانه ځه ودی نوې خیال کا وګوره ها دغه تا خو سره د خبرونه کړم نه ورګه چې ته ز کلډای وخم راځه چل می ور سره کړی دی ها ایا ضروری ته د 10,000 روپۍ والا باقی زما او د بختی روانه غ ساروی چې دی په نیمه پاتې دی او دا د وختنی ساروی کې تاسو ماته 10,000 دا خو جالي دی رو دا خو نقلي پیسې دی دا تاسو کوم ډرامه زمون خو غریبي دی دا تاسو کوم دغه خبره خو صحیح ده را پټه پکې نشته نه مړه یلکه دا مونږه انتظار کوو بیا زموږ سره دا چې ما خو چې دی پکې دا به ولې نه کوي ګوره دا ځکه یې دا خو ستا کلیواله نه دی دا خو خدای چې زه پیژنم دا چې ما نه پیژن ده خو به زه غر کړم دا خو زمانی کن کفن دی ما خو چې دی پیژنې بس زه په شوره لمروره روري دا یو ساروی په سو دی دا په 120 او دا ساروی په سو دی دا هو پرون می 130 ستنی ور کړې تاسو وګورئ گزاره وکړه ها او دا ساروی ته بیخت دا غي بنیاد ختلی وزه ته په ساروی په انسان کې پر خوم نشي کوله لکه ورې خپه نشي ما ته سپته ما خو چې دا ساروی دی بوتا و خوري لگا وزن دې ساده راچوري چې بیخي ساروی ښکاري خاص می بوتا و خوړه د خدای مسلمانه ما دا پړې تړو پر تیز ور دې ځکه مې په ځان ساده راچوله د قرائد په قرباني ابراهیم سن لکه ورې تا زمانه ته پوس کړې تا زمما پټی ته ګډان راړه وری دی په سل لپم خراب کو پانی په خورای ورې تا خو د قربانې مخه د ثواب بجو شي بده کې ته پوس ته ضرورت ته ثواب خو زمالو کې چې زتا تو هم چور شو خوراو په نه خورم خوري دا په هم روټین کې نه دی په کار چې ته ساروی پر دې پټی ته بوزه لګون ته کې مړه سوچ کوه یارا لړکو ته ګډان د پټی نه شاباله لکه ورې خپانه شي یارا دا ګډان روان کرا دې قربانی کرेंगे دل سے کریں گے سواری رو رے پاپو د قربان غو خرا کئ د خدای عجز او غریب یما ها ها راولم درا پاپو د غو خرا کئ پاپو غو خرا پاپو غو خرا کئ اے پاپو غو خرا کا یترو ها وګه در سره ډیر شیر نو لتیم راکای کنه واه بلا ته خو لوی سانډای ماندار سره د گاډو خاونه پتا غوخه کیږي نترو روز خدای ته دا نه وامه خدای ته چې چاله غوخه ورکړي دا ته پی جندل دا ټول د یو کو 15-20 کسانو را لاله غونډه قربانی در نه یو کوته و وی زما قربانی خورته لاله ترور ټنشن مالا خورته نه دتلې د ملک کامران دی کر رسیدلې قربانی کریں گے دل سے کریں گے ولکو تا خو نو کو نه واړ کړل قربانی خو دې وس نه کیږي نه مړه غورورا دا څه خبرم نشته چې جو بیهی به قربانی نه کیږي خدا مستحب عمل له چې نو کو نه وخته واړ نه کی نو ډیره غوره خبره ده او ثواب دې پکې دې حکومت ګورن دی واړ کړل نو ګنا پکې نشته بل راتی که در سرواله کنه دا خمی در لیره پاسود پا حکلا ترورا انسا خودی گیای ما خوده که ما خودی سیو خوده کنه دیر خواگه تی که و بینتی هایی خواگه و مزیدارو دا خو گل دا قربانه اغا خیرانه اغا خفاتی شوی با جو تا پیرالی ما ایراش پا دو سود وکا دل ای پا حکا جو خکلی می در لپاسود پا حکلا دا سکای ترورا
داغه وخت وخت تا و سنبال کړي پدی کې خو بجلی تیری او ګرمیانه به پیراغلی یو دوه میاشت وخت به مو خوراوله وی دا خو دا ګټ خپل سپیشل وخه وا پتا باندې ما سو په کونه ته پکې کلته کای لری رنگ دی ورکشه نه کنه ترور نه جایز خو نه د پکار کنه قربانه وخت جوړ شو بس د کمی پوره پرتی خلک یو خري زر درې ختم کی دوه میاشت سو وخت ساری هر ته خو ډیر نه واس خوره ډیر وږي امون باندې دی لبی له داشي وخورو ترور خواب تھا جو آیا رب کے خوره یو عجزانه ارز درته کومه سبا اختر دی او په دې محله کې ستانه علالي سړی بل نشته په تیره پیره خو مې ډیر ویلي خو خپل مانو زمونږ د کورونو مخې ته ورته وکړي ما ته کس نه معلومیږي دنیا خلک راوړي د خپل مان خو د خدای خاطر وکړي چې دا خپل ځای ته رسوي کنده ولکنې او بندوي د دین نور خلکو ته ډیر تکلیف ډیر بویونه یې او هزار د خلکو د زړه نه وکاږی وایي او کنه دا شی مه کوی ښه باچا بېغمه شه دا خو په هغې تېره پېره ما خپل ځای ته رسول خو د خیره بد ستاسو د کور مخې ته د ګاډۍ ټیر له ګټه راله جوا اوړېدل انشاءالله په دې پېره به کوشش کوم خو د ګاډۍ ټیر له ګټه رانله که نه ما به خپل ځای ته رسولي د خیره ښه نه مړه دا سوای ځه مړه